سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو وخت مو په خیر. د افغانستان او د نیوزیلند لوبه په 2023 نړیوال جام کې د دغه نړیوال جام د افغان لوبډلې د لوبو دوهمه لوبه کیدونکې ده. نیوزیلند هغه لوبډله ده چې لدی وړاندې هم ورسره افغان لوبډله مخامخ شوې ده. د دوی ترمنځ چې وشل ورزه لوبه شوې هغه هم نیوزیلندي لوبډلې ګټلې ده. باس په دې کو د افغان لوبډلې په لوبډله باندې مخبري کولې سمسور صاحب او مراد صاحب دواړه را سره ونن. مراد صاحب را سره خبرونه کړي د نیوزیلند لوبډله باندې خبرې کو چې څومره پیاوړې لوبډله ده او افغان لوبډله کولی شي چې ماته کړي په دغه کوم ځکه چې لوبې د نیو ویسټ انډیز کې کوم لوبغالي کې چې دغه هغه لوبغالي باندې هم خبرې کوو. مراد صاحب ستړي مشه خبرونه ده. مننه نصر صاحب. مراد صاحب مخکې له دې چې خبرونه ته لاړ شو زه اول د نیوزیلند لوبډله باندې خبرې کوم چې کوم لوبغاړي په لوبډله کې دي. د نیوزیلند لوبډلې لوبډل مشر دی ویلمسن دی ورسره الین دی بولډ دی بریسول دی چپمن دی کانوی دی لوکی دی هنری دی ډیری میچل دی نشم دی فلپس رویندرا سنتنر دی سعودی دی او سوتی دا هغه لوبغاړي دی. مراد صاحب چې د نیوزیلند په 15 کسیز سکواډ کې دي څومره پیاوړې لوبډله ده څومره ټول اړخونه په پام کې نیولې دي. بیا په بیلابیلو لوبغاړو باندې هم خبرې کو د افغان لوبډلې سره په پرتلې هم خبرې کو. لومړی که په لنډو کې د دې لوبډلې اړوند وایي چې څومره پیاوړې لوبډله ده. مننه نصر صاحب. سلامونه تاسو زموږ ټولو قدرمنو لیدونکو ته. نیوزیلند یو د هغه لوبډلو څخه ده که موږ تاسو وګورو په هر نړیوال جام کې یا د آی سی سي چې کوم ایونت ترسره کیږي دوی همیشه تر سیمی فاینل او فاینل پورې رسیږي او ټول لوبغاړي یو ځای ډېر ښه پرفارمنس کوي په لوبډله کې. د لوبډلې کامبینیشن یې ډېر ښه او کوم لوبغاړو باندې چې اعتماد کیږي او سلیکټ کیږي هغوی چې دی همیشه پرفارمنس کړی دی. نو نیوزیلند ډېر یو بهترین او قوي لوبډله ده. هند په هند کې چې دی په خپل کور کې په شل اوریزه جام کې مات کړی دی. همدغسې هرې لوبډلې سره چې مخامخ شوي دي آسټرېلیا په آسټرېلیا کې ماته کړې ده خو دا چې قسمت ورسره یاري نه کوي سیمی فاینل فاینله پورې ورسیږي او جام بیا نشي ګټلی خو که پرفارمنس وایز وګورو یو له هغه لوبډلو څخه ده چې ډېر کنسیسټنټ او مسلسل چې دوی په دغسې ایونټس کې ښه ځلیږي ښه پرفارمنس کوي بیلنس لوبډله ده. د هر کنډیشن لپاره له ځان سره لوبغاړي لري د هر رقم کرکټ سټایل لپاره له ځان سره لوبغاړي لري که هغه د دوی سپینران وګوري د دوی فاست بالران د دوی بیټسمنان الراونډران نو دا اړخه چې ده یوه پوره لوبډله ده او ډېره بهترینه لوبډله ده. د نیوزیلند په اړه مراسه مشهوره ده چې دوی په غټي ایونتونو کې هیڅ له ضعیف لوبډلو ماتې نه خوري. افغان لوبډله اوس په هغه حالت کې نه ده چې موږ په ضعیف لوبډلو کې وګړو یا هم په دویمه لوبډلو کې وګړو خو ولې د تجربې په اساس یا د دوی چې هغه کوم کریر دی د هغې په اساس سړی ویلی چې نیوزیلند لوبډله ډېره پیاوړې ده او افغان لوبډله ورسره لوبه لري. یو لوبه چې شل اوریزه کړې هغه هم نیوزیلند ګټلې دا ور دغه لوبډلې ته په کتو او د افغان لوبډلې ته په کتو سپین کنډیشنز دی هلته د ویسټ انډیز کومې وکټې دي چې موږ او تاسو لیدلې تر ډېره پورې له سپینرانو سره مرسته کوي دا ور به پیډ څومره جالبه وي یو طرفه لوبه به وي او که نه یو زبردست پیډ به وي او افغان لوبډله کولی شي چې نیوزیلند مات کړي. نصر صاحب زار وخت یو خبره کوم په شل اوریزه کرکټ کې خصوصا هر لوبډله دا چانس لري چې بلې لوبډلې ته ماتې ورکړي. که موږ تاسو ډېر پخواني میچونو ته وګورو زیمبابوې آسټرېلیا ته په شل اوریزه لوبه کې ماتې ورکړې ده. دا په اوسني حالت کې که موږ وګورو د امریکا لوبډلې چې ده د بنګلادیش څخه سیریز وګټلو ماتې ورکړه نو حتماً اوس زموږ لوبغاړي هم کافي اندازه تجربه لري په هر یو لیګ کې لوبېږي په هر یو هېواد کې لوبېږي. د نیوزیلند لپاره به هم ډېر اسانه نه وي د افغان لوبډلې سره مخامخ کېدل ځکه هغوی په 2023 نړیوال جام کې ولیدل چې څومره غټې لوبډلې مو ماتې کړې او زموږ د لوبغاړو د وړتیا نه هغوی هم پوره پوره خبر دي. نو نیوزیلند لپاره او کنډیشن به هم چې دی که افغان لوبډلې لپاره سخت دی نیوزیلند لپاره به هم ډېر اسانه نه وي ځکه نه د هند په شان چې دی هغه د بیټنګ وکټې دي نه د آی پی ایل پیچونه دي او نه هم د دوی خپل هغه کنډیشنز دي چې دوی پکې ډېر ښه ولوبېږي. نو افغان لوبډله هم چې دی چانس لري چې نیوزیلند مات کې فکر نه کوم چې یو طرفه لوبه وي په دې باورې ما چې زموږ لوبغاړي به ښه فایټ کوي ډېره ښه لوبه به ترسره کوي او انشاءالله که خدای کول دغه لوبه به هم ګټو. خو نیوزیلند لوبډله هیڅکله هم باید په کمه سترګه ورته ونه لیدل شي کمزوري ونه ګڼل شي په صحیح پلان سره په صحیح سټراټیجي سره هر لوبغاړي ته باید بیلابیل سټراټیجي جوړه شي هر لوبغاړي باید ټارګیټ شي او د خپل لوبډلې کامبینیشن هم ډېر مهم دی چې زموږ لوبډله صحیح کامبینیشن په هغه ورځ باندې میدان ته ښکته کړي پیش ته په کتو باندې هوا او حالت ته په کتو باندې نو باوریم چې نیوزیلند ماتولی شو.
د پریویډنس لوبغاړي په اړه چې مونږ سره څومره معلومات دي مراد صاحب، ویل کیږي چې شاید وکټ شنه اوسیږي. کله چې وکټ شنه وي نو عموما له پاس بالرانو سره بیا ډېر زیات سپورټ وي. د نیوزیلند دغه بالینګ ته په کتو بیا د پایل کې چې ټرین بولټ څنګه توپ اچونه کوي، څومره به د افغان لوبډلې لپاره چیلنجي وي د پایل توپ وهونکو لپاره؟ نصر صاحب، که چیرې موږ پروویډنس سټیډیم یا ګیانا سټیډیم چې ورته هم وایي، که موږ دا وګورو، دا اول ځل لپاره په 2001 کال کې چې کله په سوریزه نړیوال جام په ویسټ انډیز کې ترسره کېدو، د سوپر ایټ چې هغه اته بهترینه لوبډلې وي، د هغوی د میچونو لپاره دا جوړ شوی و. او اول نړیواله شل اوریزه لوبه په 2010 کال کې د سریلانکا او د نیوزیلینډ ترمنځ شوې ده، او د ټول اخرنۍ یا لیټیسټ لوبه چې شوې 2023 کې شل اوریزه نړیوال لوبه د هندوستان او د ویسټ انډیز ترمنځ ترسره شوې ده. خو که موږ په ټیسټ میچونو کې 500 اوریزه کې په شل اوریزه کې دغه ریکارډ موږ وګورو، نو سپینران په ډیر کامیاب راغلي. کاغه سنیل نایرین دی، کاغه شاهد افریدی دی، او همدغه نور سپینران هم دي، او یا هغه میډیم پیسران چې ځان سره چینج اف پیس لري، ویریشنز له ځان سره لري. ډیرن سفی 15 ویکټ یې اخیستي دي. همدغه سکو ګورو سکواډ سټرایډرز د نیوزیلند، هغه په خه بالینګ کړی، ختم هم شوی دی. نو موږ سره هم په سکواډ کې داسې بالران شته که موږ وګورو نیوزیلند وګورو، وبخې که موږ په خپل سکواډ کې نوین الحق وګورو، که همدغه سی ګلبدین وګورو، د دې وړتیا لري چې سلو بالونه له ځان سره لري او دغه څخه صحیح استفاده وکړي. دا چې اوسنی حالاتو کې ویل کیږي چې شنه ویکټ به نو دا به بیا په هغه وخت کې ګورو، خو فکر نه کوم چې ویکټ د شل اوریزه کرکټ لپاره ډیر شنه جوړ شي او ډیر د فاست بالینګ سره کومک وکړي. خو که هر رقم ویکټ په نوي بال باندې د ټرین بولټ او ټیم ساوتي سره مخامخ کېدل، او دا بول په نوي بال باندې، دا اسانه کار نه دی. موږ تاسو ټرین بولټ په آی پی ایل کې ولیدلو چې په هغه بیټنګ ویکټو باندې په نوي بال باندې ډېر بهترینه بالینګ ترسره کول او خپل ټیم لپاره ویکټ یې اخیستلې. بیا د ویسټ انډیز کنډیشنز کې چې لږ کومک ورسره هم وي، نو دا بالران ډېر خطرناک ثابتېدلی شي. موږ سره هم شته د فاست بالینګ ډپارټمنټ کې که سوینګ لپاره شي فضل الله فاروقي، موږ له ځان سره لرو، عظمت عمرزی لرو چې په شنو ویکټو پیچونو باندې موږ ته ډېر بهترین او ښه بالینګ ترسره کولی شي. او سپین ډپارټمنټ په ټولو ټیمونو کې پیاوړی دی، هر رقم ویریشن له ځان سره لرو. نو یو ښه مقابله به وي چې هر رقم ویکټ جوړ شي. خو زه بیا هم په دې باور یم چې شل اوریزه کرکټ لپاره د ورلډ کپ میچ لپاره دومره وخت وروسته په ویسټ انډیز کې ورلډ کپ ترسره کیږي، د شنه ویکټ چې مینوال ترې خوند وانخلي یا پیرنځونه ونشي، دا ډېره مشکله ماته ښکاري. ویکټ به بیا هم که په سر باندې ګراس یا چمن شنه ولري، خو ویکټ به وچی، سپینران لپاره به چې دی والي او سلاندې پاتې کیږي او ګریپ کیږي به هم. د افغان لوبغاړو لپاره به څوک ډیر زیات چیلنج په بیټنګ کې به څوک وي او په بالینګ کې به څوک وي د نیوزیلند؟ نصر صاحب، که موږ تاسو د نیوزیلند لوبډله وګورو، هر رقم لوبغاړي له ځان سره لري. که کین ویلیمسن وګورو، سپینران ډېر ښه لوبوي، که ډېری میچ وګورو سپینران ډېر بهترینه لوبوي، که د فلپ په شان یو هارډ هیټر له ځان سره لري چې هم سپینران هم فاست بالران ښه لوبوي، ښه فینش کوي. چمپني چې دی دغه تېرو وختونو کې ډېر ښه فینش کړی دی. فین الن چې دی ډېر خطرناک لوبغاړی دی. نو چیلنج چې دی د ټولو لوبغاړو دی. که موږ په بالینګ ډپارټمنټ کې هم وګورو، د نیوزیلینډ کافی اندازه فاست بالران له ځان سره لري. په سپین ډپارټمنټ کې سټنر ډیر یو خطرناک بالر دی، چپ سپینر دی، او په هر رقم کنډیشن پر یو پیچ باندې چې دی هغه تر اوسه پورې کامیاب ثابت شوی دی. همدغه چې سودی له ځان سره لري. له بل طرفه فلپس چې دی سپین بولینګ کولی شي، بعضې وخت د فلپس غوندې پارټ ټایمران سپینران ډیر خطرناک ثابتېدلی شي. په شل اوریزه کرکټ کې دوه اورو کې تا میچ اړولی شي، کم رنزونه ورکوي، یو دوه ویکټ هم چې دی اخلي. نو ټول ټیم چې دی موږ لپاره چیلنج دی، خو داسې چیلنج نه دی چې موږ له دې چیلنج څخه نشو راوتلی او دغه لوبډله نشو ماتولی. حتماً که هر یو لوبغاړي ته په صحیح شکل باندې پلانینګ وشي، دغه ځوان لوبغاړی چې رچن رویندر دی، دې ته ښه پلانینګ وشي. ایلن چې کوم اټیک کوي، هغه ته باید دا وخت ور نه کړلی شي چې هغه تیزې منډې جوړې کړي، ځکه په نوي بال باندې پاور پلی کې په شل اوریزه کرکټ کې هر اوپنر د هر لوبډلې اوپنران کوشش کوي تر څو تیز سټارټ د خپل لوبډلې لپاره واخلي او ښه رنزونه وکړي. نو چیلنج به ټوله لوبډله وي، او خو بل خصوص که زه دوه لوبغاړي یاد کړم، زما په نظر باندې په هغه کنډیشن څه په کتو، ډیری میچل او فلپس دا دواړه آل راونډران دي چې هم د بولینګ کولو توانایي لري. میچل هم چې د میډیم پیسر د سلو بالونه له ځان سره لري، او فلپس چې دی هم یو بهترینه بیټسمین او بالر دی، د کیپینګ توانایي لري، بهترینه فیلډر دی. نو اوورال چې دی یو بیلنس ټیم دی نیوزیلینډ. او ټرین بولټ
سره چې د مخامخ کېدل مونږ او تاسو لیدلی چې زمونږ بیټسمنان د چپو فاست بالرانو سره څومره ستونزه لري. مونږ د بنگلاديش شفیع الاسلام وکتلو چې ابراهیم ځدراني په ټیسټ کرکټ کې 2 ځلې او همدغه په 500 ورځې کرکټ کې، یا زمونږ نور لوبغاړي که رحمان الله ګربز وګورو د چپ فاست بالر لوبولو سره چې دی ستونزه لرو. همدغه ټرین بولټ په ورلډ کپ کې مونږ ولیدو په هندوستان کې، نو بولټ فیلپس او همدغه چې دی ډیری میچل دا درې مهم لوبغاړي. که د افغان لوبډلې طرف ته راشو، دلته بکی پلیران کوم کوم وي؟ نصرت صاحب، کی پلیران زمونږ لپاره زما په نظر کې چیري رحمان الله ګربز په فارم کې، رحمان الله ګربز په فارم کې نو هغه مونږ ته ښه انینګزونه تر سره کړي، ښه سټارټ لوبډلې ته واخلي. ډېر یو مهم لوبغاړی دی. بل لوبغاړی به زه وایم نجیب زدران په بیټنګ کې، کچيري نجیب زدران خپل هغه پخواني فارم ته راشي نو ډېر مهم میچونه به مونږ ته فینش هم کړي، او په منځ اورون کې هم چې دی د غټ شاټونو توانایي لري چې کله سپینران بولینګ کوي هره لوبډله ځان سره چپ سپینران لري لیګ بریکران لري، نو د نجیب فارم کې راتګ او په صحیح شکل باندې بیټنګ کول په صحیح پوزیشن باندې دا ماته ډیر مهم ښکاري. او بل راشد زمونږ هغه لوبغاړی دی چې همیشه په مونږ تکیه کړی ده، کاغه په بولینګ کې کاغه په بیټنګ کې. راشد چې ته د ویسټ انډیز په پیچونو خپل هغه پخوانی دم کې بولینګ وکړي نو لوبډل لپاره به چې دی آلموسټ ان پلی ولی راشد. نو راشد هم چې دی زمونږ ډیر مهم لوبغاړی دی. دې سره په څنګ کې چې دی مونږ او تاسو تکیه په عظمت باندې هر وخت ډیره کوو، په بولینګ بیټنګ کې په محمد نبی باندې چې دی مونږ او تاسو ډیره تکیه کوو، نو همدغه سیزن سره په ټیم کې نور مهم لوبغاړي هم لرو. زما په نظر که دغه درې چیرې په ښه فارم کې د ټول لوبډلې هغه کومبینیشن د بولینګ بیټنګ او هر نگانه جوړېدلی شي. مراد صاحب، ځینې لنډې پوښتنې دي چې په لنډو کې راته ځواب کړي، چې د نیوزیلینډ ضعیف نقطه کومه یوه ده او قوي نقطه کومه یوه ده؟ قوي نقطې ته وګورم نصر صاحب، د دوی د لوبډلې هغه کومبینیشن او تیر ریکارډ په دومره مهم ایونټس کې، او که ضعیفه نقطې ته وګورم د زیاتره لوبغاړو هغه ان ایکسپیرینس په دغه کنډیشنز کې، ځکه په سی پی ایل کې هم ډیر نه لوبیږي او ځینې ځوانان هم راوستي د دومره غټ ایونټ لپاره اسانه بنوي. که د لوبغاړو ترمنځ پرتله وکړو، یو طرف ته د سپین بالینګ اورلاندر محمد نبی دی او بل طرف ته هم فیلپس دی، کوم یو؟ دواړه بهترین لوبغاړي دي، بهترین آل راونډران دي، خو زه به چې د محمد نبی سره لاړ شم. میچل یا ګلبدین، میچل رویندرا یا هم ګورباز؟ که وګورو دواړه اوپنران دي، دواړه ښه لوبغاړي دي، خو زه به دلته ګربز انتخاب کوم ځکه چې لوبېدلی هم مخکې دی او تمې مت ډېرې دي چې مونږ ته ښه پرفارمنس وکړي په دې لوبو کې. مراد صاحب، ډیره زیاته مننه. کور مودان نصرت صاحب. درنو لیدونکو، د نیوزیلینډ په لوبډله باندې مبحث کوو. مراد صاحب بېلابېلو اړخونو ته اشاره وکړه، په ویسټ انډیز کنډیشنز کې د نیوزیلینډ لوبغاړي څومره لوبیدلې دي، دوی دپاره حالات څومره سازګار دي. بیا د ځینو لوبغاړو پرتلنه مې هم ترېنه وکړله، نو وبګورو چې افغان لوبډله له نیوزیلینډي لوبډله سره څنګه لوبه کوي. لکه څنګه مې چې په لومړي سر کې وویل، د دواړو ترمنځ یوه شل ورځه لوبه شوې، هغه هم نیوزیلینډ ګټلې. هیله به وساتو چې دا وارې دغه مسله مساوي شي، یوه لوبه د نیوزیلینډ په ګټه پای ته ورسیږي او بله هم د افغان لوبډلې، ځکه دا لوبه د افغان لوبډلې لپاره ډیره مهمه ده. وسته تاسې اجازه اخلو، ښه وخت ولرئ.